دوستانو که تاسو د دې هلک غلطه ویډیو کتل غواړئ نو مهرباني وکړئ دا ویډیو ماشومان مه ګورئ، ځکه چې بیا اکثره وخت ملګري ګیلې کوي، وایي چې موږ ویډیو پلی کړل او په دې کې څه داسې بېهوده حرکات و. نو په دې وجه باندې د دې هلکو زیر کینګ یو ویډیو راغلې ده، تاسو به یې همدلته وګورئ. قدرمنو، د دې ویډیو شریکېدو نه مخکې در سره یو څو خبرې کول هم ضروري ګڼم چې دا هلک په ټیک ټاک باندې انتهایي ډېر زیات مشهور شوی دی، ډېر زیات ویورشپ یې دی، او دا ځکه چې دا هلک د اجلاګانو پیښې کوي، یعنی د ښځو څادر په سر کې، د خپل کور کې یا د خور یا د خپلې مور څادر په سر کې او جامې هم د ښځو واچوي، بیا هغې سره د جینکو په آواز باندې لپسنګ کوي او سندرې وایي او دغه څیز بیا خلک خوښوي. نو ځینې خلک ورته کنځل هم کوي. ده په خپلو ویډیوګانو کې ویلي وو چې مهرباني وکړئ ماته کنځل مه کوئ، ځکه زه تاسو خندول غواړم. نو دا د خندولو خبره نه ده، بلکې د دپاره د شرم نه ډکه خبره ده چې ده دا کارونه شروع کړي دي او د پښتون په نوم باندې دا داسې بېهوده کارونه کوي، حالانکه پښتانه داسې نه دي. پښتانه ډېر درانه قدرمند او عزتمند خلک دي، نو ده ته هم پکار دي چې دا بېهودګیانې پرېږدي، توبه وباسي او په ښه طریقه باندې که ده ته د کنټنټ جوړولو یا د ویډیو جوړولو طریقه او انداز ورځي، نو باید په یو ښکلي انداز سره ویډیوګانې جوړې کړي. امید لرم چې دا پیغام به تر ده ور رسېدلی وي.